Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, مونږه database system start کړی په تیر لیکچرو کې مونږه database system او database management system دا ډیر په ډیټیل سره ایکسپلین کړل. په دغه لیکچر کې مونږ کوشش کوو چې مونږه database management system چې کومې مونږ سره common types دي چې کوم ته یو ته مونږ relational database management system یو او دویم ته موږ نان ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم یو یا نو SQL بیس ډیټابیس منیجمنت سیستم ورته یو او دا ریلیشنل ډیټابیس ته موږ SQL بیس ډیټابیس منیجمنت سیستم هم یو. دا په ډیټیل سره ایکسپلین کوو. موږ سره دوه جنرالایز کیټګری دي چې یو موږ سره ریلیشنل ډیټابیس دی او بلې موږ سره نان ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم یا DBMS دی. راځو موږ ایکسپلین کوو چې ریلیشنل DBMS څه دی. نو اول به موږ ډیفاین کو موږ ویلی شو چې a relational database management system is a DBMS which store data in the form of table which is also called relation consisting of row and column. Relationship among tables are established using key such as primary key and foreign key. نو دغه ډیفینیشن چې د کوم ما ویلو دغه مطابق موږ سره کله چې ډیټا موږ سره په ټیبل کې سیو کیږي چې په کوم کې موږ سره رو او کالم وي. نو د رو او کالم چې کوم فارمیټ دی دغه ته موږ ټیبل یا ریلیشن یو او د ټیبل د ډیټا د سټوریج لپاره موږ سره چې شی استعمالیږي نمبر اف رو او نمبر اف کالم. رو موږ سره د انټیټي انسټنس موږ سره شو کوي یا پکې ښکاري یا موږ سره ریکارډ په کالمز په هغه کې رادرومي په رو کې رادرومي او د ریکارډ چې کوم مختلف قسم یونټس دي چې موږ ورته څه یو اټریبیوټ ورته یو دی موږ سره په کالم کې رادرومي. نو دا ډیټا موږ سره په رو او په کالم کې په ټیبولر فارم کې دا ډیټا راځي. داسې قسمه ډیټابیس ته موږ څه یو دغه ریلیشنل ډیټابیس یو. دویم دا چې موږ سره کله چې ملټیپل ټیبلز وي او دا ټیبل سره په یو بل باندې ډیپینډنټ وي یا موږ سره په بعضې ټیم کې چې شی وي مینی ټو مینی ریلیشنشپ یا موږ سره فار ایگزامپل د باینري ریلیشن وي یا موږ سره ټرنري ریلیشن وي. نو په دا مختلف قسم ریلیشن کې موږ سره چې د کوم انټیټي دي د دغو چې کله انسټنس جوړیږي نو هغه انسټنس په یا یونري وي یا به باینري وي یا مطلب یا به 1 to 1 یا به 1 to many وي یا به موږ سره many to 1 یا به موږ سره many to many. نو په هغه کیس کې دغو په منځ کې ریلیشنشپ اسټابلیش کیږي. نو دا ریلیشنشپ چې موږ اسټابلیش کوو دا یو دوه قسمه کی دي چې یو ته موږ پرایمري کی یو چې کومې موږ سره ریپرزینټ کوي یونیک د انټیټي انسټنس او بلې موږ سره فورن کی چې دا موږ سره د یو سپیسیفیک چې کوم ټیبلز وي د هغه یو لینک کریټ کوي او د فورن کی په یو ټیبل کې په اخستو سره موږ سره ریفرنشل انټیګریټي انشور کیږي. اوس که موږ د ریلیشنل DBMS کریکټریسټیک وکړو نو موږ سره څه مطلب میچ کومې موږ سره مطلب هغه موستلی کامن کریکټریسټکس دي. نو باقي موږ سره اولنی دا ده چې په ریلیشنل DBMS کې ډیټا په ټیبل کې سټور کیږي. د دغه لپاره الموست موږ سره چې کوم لینګویج دی دا SQL استعمالیږي. ریلیشنشپ سپورټ کوي دا موږ سره پکې مختلف قسم انټیګریټي انشور کیږي چې پکې انټیټي انټیګریټي ریفرنشل انټیګریټي دا موږ سره په دغه ریلیشنل DBMS کې انشور کیږي. دغه نه علاوه نورمالایزیشن کیپیبلیټي چې کومه موږ سره د ډیټا ډوپلیکیشن یا ریډنډنسي سټاپ کوي. دغه نه علاوه چې کومه موږ سره مطلب سټرکچرل ډیټا وی لپاره موستلی سوټیبل چې کوم DBMS دی موږ سره ریلیشنل DBMS دی. دا موږ له پراپرټي د ایسید راکوي په ډیټابیس کې چې کوم ته موږ اټومیسیټي کنسسټنسي آیسولیشن او ډیوریبیلیټي. نو دا موږ سره یو ډیټا چې وي ابه آیسولیټډ وي ابه اټامیک وي ابه کنسسټنټ وي ابه ډیوریبل وي. نو دا ډیټا موږ له چې دا فیچرز موږ له د ډیټا څوک راکوي دا فیچرز یا پراپرټي موږ له ریلیشنل DBMS راکوي. دغه نه علاوه مطلب موږ سره کومه مختلف قسم ډیټا په ډیټابیس کې سیو وي یا په ډیټابیس سیستم کې سیو وي او دغه کې موږ له د کنسسټنسي کیپیبلیټي انشور کوي او موږ سره مختلف قسم وایډلی یوز کوم بزنس اپلیکیشن دی په بزنس اپلیکیشن کې موږ سره چې شی استعمالیږي ریلیشنل DBMS. که موږ وکړو چې کومې موږ سره پاپولر ریلیشنل DBMS دي نو باغ کې موږ سره MySQL دی اوریکل ډیټابیس دی مایکروسافټ SQL سرور دی پوسټګری SQL سرور دی SQL لایټ دی. نو دا ټولې موږ سره ریلیشنل DBMS دي. داسې اکسس واخلو MS اکسس هم موږ سره یو ریلیشنل DBMS دی.
اوس په مخ کې لاړ شو موږ به ډیفرنشیټ کو په ډیفینیشن سره چې نون ریلیشنل ډي بي ایم اس شي ته وایي موږ نون ریلیشنل ډي بي ایم اس ته نو اس کیو ایل یعنی نو اس کیو ایل مطلب دا چې ناٹ اونلی اس کیو ایل ډیټابیس مینجمنٹ سیسټم دا موږ ډیفاین کولای شو چې نو SQL based database management system is a system a DBMS which store data in format other than traditional table such as document, key value pair, graphs and column based structures. Our term is NoSQL based database non-relational database management system. خمونږ سره په بعضې ټایم کې مونږ سره چې ډیټا کومه وي د ډیټا فارمیټ ټیبولیټډ نه وي دا مونږ سره ډاکومنټ وي یا مونږ سره کی ویل د جیسن په فارمیټ کې ډاکومنټ یا مونږ سره کی ویلیو پیرز وي یا مونږ سره په ګراف فارم کې وي یا مونږ سره په مطلب دا چې کوم ټیبل دی دا کالم بیس ټیبل وي ټیبولیټډ فارم کې وي خو مونږ سره د ټیبل چې کوم سټرکچر دی دا مونږ سره کالمر بیس سټرکچرز وي نو مونږ ویلی شو چې کومې مونږ سره هغه فنډامنټل کوم مطلب پراپرټیز دي یا فیچرز دي د نون ریلیشنل ډیټابیس منیجمنٹ سیسټم والا نو هغه کې مونږ سره فلیکسیبل سکیما راځي ګوره مونږ سره چې کوم ریلیشنل ډي بي ایم اس دی د هغه کې مونږ سره سکیما فکس سکیما ډیټابیس منیجمنٹ سیسټم دی او دا مونږ سره سکیما لیس ډیټابیس منیجمنٹ سیسټم دی یا دا لپاره مونږ بل ورډ استعمالولی شو چې فلیکسیبل سکیما بیس ډیټابیس منیجمنٹ سیسټم دی دا مطلب دی چې د دغه چې کوم مونږ سره د ډاکومنټ وي یا مونږ سره کی ویلیو پیرز وي یا ګرافس وي د دغه فکس سټرکچر د دغه فکس سکیما نه وي بلکې دا مونږ سره فلیکسیبلی په دغه کې مونږ په یو سکیما کې د ډیفرنٹ فارمیټ د ډیفرنٹ نیچر ډیټا په سیم ټایم کې سیو کولی شو بغیر د سکیما د چینج کېدو نه دغه نه علاوه مونږ ویلی شو چې کله مې مونږ سره لارج ډیټا سیټس یا لارج سکیل ډیټا وي د دغه د هینډل کېدو دپاره ټولو نه مطلب چې مونږ سره بهترین ډي بي ایم اس دی نو دا چې نو اس کیو ایل بیس ډیټابیس دی سکیلیبیلیټي پکې های فیچرز دی کله هم چې مونږ سره ډیټا انسټرکچر ډیټا وي په ګراف شکل کې وي په چارټ شکل کې وي په ډاکومنټ شکل کې وي کی ویلیو پیرز شکل کې وي یا په کالم بیس سټرکچر کې وي نو دغه دپاره مونږ سره د موسټ سویټیبل چې کوم ډي بي ایم اس دی مونږ سره نو اس کیو ایل بیس ډیټابیس دی یا مونګو ډي بي مونږ سره یو اگزامپل دی دغه نه علاوه کله چې مونږ سره بیگ ډیټا وي نو د بیگ ډیټا نه مونږ سره چې مختلف قسم کوم د بیگ ډیټا اپلیکیشن دي د هغه اپلیکیشن دپاره مونږ سره دا یو فاسټ ډي بي ایم اس دی بیا مونږ سره داسې فکس ټیبل سټرکچر د دغه نون ریلیشنل ډیټابیس منیجمنٹ سیسټم نه وي د ده نه علاوه یې مونږ سره دا د کلاود کمپیوټینګ یا د کلاود اپلیکیشن دپاره یو بیسټ ډي بي ایم اس دی د دغه نه چې په ریل ټایم کې مونږ سره چې کومه ډیټا افیشنسي ده دا په ریل ټایم کې هینډل کېدو دپاره مونږ شی استعمالوو نو اس کیو ایل بیس ډیټابیس استعمالوو هوریزنټل سکیلینګ مونږ په دغه کې ډېر په اسانتیا سره کړی شو ګوره مونږ سره دوه قسمه سکیلینګ یو ورټیکل سکیلینګ وي بلې مونږ سره هوریزنټل سکیلینګ وي نو په دغه کې مونږ هوریزنټل سکیلینګ په ایزیلی سره کړی شو د دغه نه بعد به مونږ مخکې لاړ شو دا چې کوم ټایپس دي د نو اس کیو ایل بیس ډیټابیس والا نو په دغه کې اول مونږ وویل چې ډاکومنټس ډیټابیس د ډاکومنټ بیس کوم ډیټابیس دی دا کې مونږ سره ډیټا سټور کېږي په څه شي کې په ډاکومنټ کې په څه شي فارمیټ کې دی مونږ سره په جیسن فارمیټ کې جیسن اصل کې دا مونږ سره باینري ورژن دی په بیسن فارمیټ کې باینري ورژن دی د څه شي د جیسن جاوا چې کومې مونږ سره جاوا سکرپټ آبجیکټ نوټیشن دی تاسو امید ده چې جاوا سکرپټ انفارمیشن یا نالج یې تاسو سره وي نو کله هم چې مونږ په میموري کې ډیټا سیو کوو نو دا په باینري فارمیټ کې وي نو جاوا سکرپټ ډیټا په باینري فارمیټ کې سیو کېدلو ته مونږ سیو بیسن یې نو دا ډیټا چې کوم دلته مونږ دا فایل اگزامپل ورکړی چې سټوډنټ آی ډي او نیم او ډپارټمنټ دا مونږ سره څه شی دا مونږ سره کی دا مونږ سره ویلیو نو دغه سټرکچر ته مونږ څه یو دغه سټرکچر ته مونږ یو بیسن سټایل ډیټا فریګمنټ ډیټا فارمیټینګ اگزامپل یې مونږ سره د نو اس کیو ایل ډاکومنټ بیس ډیټابیس سیسټم یې مونږ سره مونګو ډي بي او کاوج ډي بي دا دوه یې مونږ سره اگزامپلز دي دویم یې مونږ سره څه شی کی ویلیو ډیټابیس کی ویلیو ډیټابیس مونږ ویلی شو چې په دغه کې چې کومه ډیټا دا سټور کېږي د کی او د ویلیو په پیر فارم کې فار ایگزامپل ګوره دلته دا په بریکټو کې باندې د یو خپل فارمیټ دی د بیس تاسو که جیسن فارمیټ ویلی نو تاسو ته په دغه کې څه مسله نه وي او دا مونږ لکه څرنګه په پایتان کې مختلف قسم ویریبل لیکو او مونږ انیشلایز کوو نو دا کی ویلیو ډیټابیس په داسې شکل کې دا مونږ سره مختلف قسم کیز دي دا یې ویلیو دي په ایکول انیشلایز کېږي
دا چې کوم ډیټابیس دی دا ډیټابیس اگزامپل د دغه DBMS اگزامپل موږ سره ریډیس دی. دغه نه علاوه امازون ډاینامو DB چې کوم دی دا مې موږ سره د کی ویلیو ډیټابیس اگزامپل دی. دغه نه بعد په 3rd نمبر باندې دلته موږ په ډیفینیشن کې ویل چې کالم اورینټډ ډیټابیس دا کې موږ سره چې کومه ډیټا وي دا په کالم کې سیو کیږي انسټیډ اف رو. نارملی موږ سره ډیټا په رو کې سیو کیږي پر چشي کې په ریلیشنل ډیټابیس کې، خو دلته موږ سره په کالم کې سیو کیږي د رو په ځای باندې. نو داسې قسمه چې کوم مطلب موږ سره کالم اورینټډ ډیټابیس وي دا اگزامپل د داسې DBMS اگزامپل موږ سره دی اپاچی کیسنډرا ایچ بیس او کیسنډرا موږ سره دواړه شی دی موږ سره کالم اورینټډ ډیټابیس دی. بیا موږ سره ګراف ډیټابیس دی. ګراف ډیټابیس هم د NoSQL ډیټابیس موږ سره یو اگزامپل دی. په دغه کې ډیټا موږ سره په نوډ او په د نوډ ریلیشنشپ په فارم کې دا ډیټا سیو کیږي. لینکس وي او نوډ وي نو دا موږ سره د ریلیشنشپ په دغه نوډ او د چې کوم لینکس دي دغه په منځ کې ریلیشنشپ وي. دغه لپاره موږ سره اورین DB او neo4j دا دوه قسمه DBMS دي چې دا موږ سره استعمالیږي د ګرافیک ډیټابیس لپاره. لکه دلته موږ یو اوورویو ورکو د ریلیشنل او د نو ریلیشنل DBMS مختلف فیچرز به موږ کسو هغه فیچر په دواړو کې ګورو. فار ایگزامپل کسي د سټوریج فیچرز د ډیټا او قسم نو دلته ډیټا موږ سره په ټیبل کې سیو کیږي او دلته په ډاکومنټ کې یا په ګراف کې یا په کالم کې یا موږ سره مختلف قسم نور په کی ویلیوز کې. هکه موږ سکیما وګورو نو دا فکس سکیما دا موږ سره چې سکیما لیس یا فلیکسیبل سکیما دا موږ د دواړه لیکلی شو. فلیکسیبل سکیما یا موږ ویلی شو چې دا سکیما لیس ډیټابیس منیجمنت. سکیما لیس کې موږ سره چې کوم مونګو DB دا سکیما لیس ډیټابیس دی. کویری لینګویج چې شي دا موږ سره نارملی په ریلیشنل DBMS کې موږ سره چې شي SQL بیس ډیټابیس دی. مطلب دلته موږ SQL لینګویج استعمالوو. دلته مختلف قسم API استعمالیږي مختلف قسم کویری لینګویجز استعمالیږي د NoSQL بیس ډیټابیس لپاره. دغه لپاره داسې پراپر لینګویج نشته لکه څرنګه موږ سره د ریلیشنل ډیټابیس ده. که موږ سکیلیبیلیټي وګورو نو په دغه ډیټابیس کې موږ سره ورټیکل سکیلیبیلیټي پاسبل ده او چې کومې موږ سره NoSQL بیس ډیټابیس ده په دغه کې موږ سره هوریزونټل سکیلینګ پاسبل ده. لکه موږ ډیټا ټایپ پوینټ اف ویو سره وګورو نو دلته موږ سره سټرکچر ډیټا دلته سټرکچر سیمی سټرکچر او ان سټرکچر درې وړه قسمه ډیټا هم دلته پاسبل ده چې موږ سره وي. هکه موږ اگزامپل وکړو نو اوریکل دی موږ سره فیمس اگزامپل دی اوریکل شولو. د اوریکل نه بعد که موږ وکړو موږ سره MySQL دی PostgreSQL دی دا مختلف قسم DBMS دی چې دا د ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم سره تعلق لري. لکه موږ NoSQL بیس ډیټابیس سیستم وکړو نو په کې د موست کامن یا موست کامن چې کوم DBMS دی مونګو DB دی. انشاءالله موږ په MySQL او په مونګو DB په دغه دواړو کورسو کې به زه تاسو ته کار کوم. او داسې کیسنډرا چې کومې موږ سره اپاچی کیسنډرا دا مې موږ سره یو کی ویلیو بیس ډیټابیس منیجمنت سیستم دی. نو هوپفولي چې تاسو ته به دا کلیري که اوس یې موږ په ریل ورلډ کې یوزز وکړو نو ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم موږ سره په بینکینګ کې استعمالیږي. یونیورسيټي چې کوم سیستمز دي پیرول سیستم دی هاسپټل منیجمنت سیستم دی کالج منیجمنت سیستم دی انوینټری منیجمنت سیستم دی دا مختلف قسم سیستم دی. که موږ نو ریلیشنل ډیټابیس منیجمنت سیستم وکړو نو مختلف قسم کوم سوشل میډیا پلیټ فارم دی په هغو کې موږ سره د NoSQL بیس ډیټابیس استعمالیږي. داسې که موږ په بیگ ډیټا انالیټکس کې وګورو موږ سره NoSQL بیس ډیټابیسز استعمالیږي. انټرنیټ اف تھنګز سیستم که موږ وګورو په هغه کې موږ سره NoSQL بیس ډیټابیس ریل ټایم چې کوم مختلف قسم اپلیکیشنز دي په هغه کې موږ سره NoSQL بیس ډیټابیسز استعمالیږي. دغه نه علاوه چې څومره کنټینټ منیجمنت پلیټ فارمز دي په دغه کې موږ سره فلیکسیبیلیټي یا مطلب د NoSQL بیس ډیټابیس منیجمنت سیستم یوز کیږي. لکه موږ ایگزام پوینټ اف ویو سره په ون لاین کې ایکسپلین کوو نو موږ DBMS ایکسپلین کولی شو چې سافټویر یوز ټو کریټ منیج اینڈ کنټرول ډیټابیس. Relational database management system is software that store data in table and use SQL language. NoSQL DBMS are database system that store data in non-tabular format such as document, key value, pair, graphs or column and did not depend on SQL. Relational database is a database which is based on table and relationship. And relational database is a database designed for flexible and scalable data storage without fixed table structures.
نو دا مونږ ډیټابیس تقریبا مختلف چې کوم د ډیټابیس ریلیټډ ټرمینالوجي کنسپټ مونږ د دغه لیکچره پورې ایکسپلین کړل ان شاء الله مخکې به کنټینیو کوو دا چې تاسو ته څه فایده شوي نو کایندلی تاسو مونږ سره خپل کمنټ شریک کړئ که تاسو ته مطلب څه فایده نه کیږي او تاسو څه سجیشن وي یا تاسو ته مطلب په لینګویج کې څه پرابلم وي تاسو په کمنټ کې ویلی شئ دا ریپوسټ کې کمنټ یې کې شیر یې کې او لایک یې کې او مونږ اپریشیټ کې که تاسو ته څه فایده ته کیږي هوپفولي چې تاسو ته به ډیره فایده شوي I am trying my level best to explain each and every concept in a simple way to deliver the knowledge and concept to every individual of my social platform. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.